قدرمند و سلام می واخلې ستاسو قربا سید حوزه خاص تاسو په درانه خدمت کې حاضر ده د سرخار اسلام آباد نه خبره کوم خو خیبر پختونخوا خبره کوم خیبر پختونخوا یو پسمانده علاقہ او یو ډیره لری پاتې شوی علاقہ بټګرام چې ادیږي د غرونو علاقہ ده د خایستونو علاقہ ده د پختنو علاقہ ده او ډیر په جن مین خلک پکې پاتې کیږي په وطن مین خلک پکې پاتې کیږي نن پاغي باندې سخت ده د سحر راسې دغه ماشومان او سره د استاد چرینو انختری په دغه چیر لفټ کې په تر اوسه پورې هغه چرینو ریسکیو شوی نه دی هغه آزاد شوی نه دی دغه زینا او هغه اوس هم په دې سوچ کې چې موږ د مرګ په پنجره کې باندې یو نو حکومتي خلک هم رسیدل لري کار روایت هم شروع لري د آرمی هلیکاپټر هم اور رسیدو په دغه بده مرغه هلته کې حالات دا سری لاندې ډېر غټه خندې لري او بر چرینو هغه انختری مسله دا چې که هلیکاپټر په دغه ځای باندې ډایرکټ ورځي او دغه ځای کې چې رینو خپل اپریشن کوي یا دی روباسي نو دا خطر هم پکې ده چې هلیکاپټر چې کم هغه هوایی یا دغه کم هغه د هوا غ زور یې دغه د وړي د اخري چې کم رسېره دا شلې دی هم شي نو کوشش روان نه په دغه باندې ټول پښتنو نه یو دا سوال لې چې رینو چې مهرباني کوي د لپاره د دعاګانو خواسته تاسو ته موږ به دې دعاګانې کولې شو بل چې کوم دې موجوده حکومت نه موږ دا غوښتنه کوو چې په هر ممکن طریقې سره دا ماشومان چې کوم دي دا بچ کړی شي ځکه دا چې رنه د سکول ماشومان دي د روان مستقبل ماشومان دي خو زموږ سره هغه شانت سہولیات نشته لري سہولیات او کمې لري د سہولیات او فقدان دي دا غیر او چې دغه ماشومان په دغه ځای باندې انختري د خیبر پښتونخوا چې کومه علاقه دا بټګرام په دغه کې ویل وی نمونه شته ویل ویل وی خلک چې رنه موجود دي دغه ځای می نه شته ایم پی ای هم سره اگر چې اوس ثابت دي خو په دغه ځای باندې هغه چې رنه حکومت کړی لري هغه چې رنه خپل وخت ور کړی لري په کار دا چې اوس هغه په دې سخت وخت کې د خپل بټګرام چې رنه خیال او ساتي د بټګرام خلکو سره ودرېږي د بټګرام او د سره ودرېږي په دغه چې څومره کورنۍ پریشان دي د دې په غم کې پوره پوره شریک شي زه هم پکې د خپل حصے کردار لوبو ما او الله چارواکو ته به همیشه په شانتي دغه وختنه دغه درخواست ورته کوو مهرباني وکړئ د دې خلکو لپاره د روان وخت لپاره مستقل غمو کې دا نه چې نن چې رینو د آرمی هلیکاپټر په 15 شپږ یو غنټه پس اور سی او بیا چې رینو دې څه مشکله اوس په اوره د هیڅ پته نه لګی چې دې بچرینو ژوندې بچي او کنه په الله دې کې چې بچي پر روان وخت کې داسې کیسه په پیښه چې نور مخ ترانه شي دا غیر لپاره دې پوره پوره کاروایو نشي وظیفه در نه اجازه غواړي خاد آباد وبریالي اوسئ.